بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستانو، زه محمد سرور او تاسو ګورئ محمد سرور یوټیوب چینل. دوستانو زه نن تاسو په دې ویډیو کې درښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې د خپل موبایل لاک تاسو ورولګوئ چې هغه په ګوته سره خلاص کړئ، چې بیا به څوک نشي کولی چې ستاسو موبایل خلاص کړي. په ګوته سره به تاسو ګوته پر لګوئ او د هغه بعد بیا پاسورډ ورکوئ او بیا به خپل موبایل لاک خلاصوئ. نو که تاسو غواړئ چې داسې لاک خپل موبایل ته ولګوئ نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، او ویډیو در سره لایک کړئ، شیر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. نو دې لپاره به تاسو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ چې دې نوم دی لوک سکرین، او دا به تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ، خو د دې لینک لاندې ډسکرپشن کې ما ورکړی دی، تاسو د هغه ځای نه په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. نو چې کله مو دا ډاونلوډ کړو دا اپلیکیشن، بیا به تاسو اوپن کړئ. کله مو پر کونو تاسو داسې انټرفیس را، تاسو په دې ګوډ سټارټ باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو تاسو داسې د ګوتې په شان لاک تاسو دلته کې خپل ګوته پرې ولګوئ، او زه پرې خپله ګوته لګوم، تاسو کېدلی شئ لاک خلاص شو. او دې کې نور هم تاسو لګولی شئ چې خپل نور هم داسې ښکلي ښکلي شان پرې ډاونلوډ کړئ. تاسو کېدلی شئ دلته کې یک ډیر زیات سکرین لاک والا ډیر اپلیکیشن هم په دې کې، تاسو کتلی شئ کوم چې تاسو غواړئ، کوم یو چې مو خوښ وو هغه باندې کلیک وکړئ او را ډاونلوډ یې کړئ. او دې ته که تاسو لاک لګول غواړئ نو تاسو په دې دا درې ټیکې چې دي په دغه باندې داسې کلیک وکړئ، او بیا په دې اول اپشن باندې کلیک وکړئ. کله په دې باندې کلیک کړو بیا هلته له موږ سره د دویم اپشن دی دا اوف دی پاسورډ والا، دا به تاسو آن کړئ. نو چې کله دا آن کړو تاسو ته وایي چې تاسو کم لاک ولګوئ، دا پیټرن لاک ولګوئ که دا بل لاک ولګوئ. نو زه خو فلحال دا ور لګوم، تاسو چې کمې خوښې تاسو لګولی شئ. په دې کې زه یو دوه درې څلور ما دا ولګولو، او دوباره بیا تاسو دا لاک پرې ولګوئ، یو دوه درې څلور ما پرې دا ولګولو. او اوس دلته تاسو نه داسې نوم یا پاسپورټ غواړي چې کله تاسو نه هغه لاک هېر شي نو بیا تاسو دا پکې ورکولی شئ. نو زه پرې خپل نوم ورکوم، هغه ستاسو خپله خوښه ده که تاسو نوم ورکولو هر څه ورکولو، خو زه خپل نوم ورکوم. نو ما نوم ورکړو، بیا په دې اپشن باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړو نو بیا به دا له موږ سره هلته لاک شو. زه دا موبایل نشم لاک کولی هغه ځکه چې زه لاک نو بیا ویډیو سکپ کیږي سکرین ویډیو. او زه تاسو دا ګوره، تاسو کتلی شئ دې کې بیخي ډیر زیات اپلیکیشن تاسو ته راځي، تاسو چې کمې خوښي هغه باندې کلیک وکړئ. چې کله مو کلیک وکړو نو تاسو پلی سټور ته بیایي، تاسو د هغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ چې کوم یو مو خوښ وو. تاسو کتلی شئ دا داسې لاک دی، ورته ګوره تاسو دلته کې راځي دا داسې راکښ دې خواته راکش کې، نو دا خلاصیږي. هر چې څوک وګوري ماشومان ته نه یریږم چې دا څه شی دی، بیا موبایل ته لاس هم نشي وروړی. او یو دا نه دی کې په ذره او په سلاو دی کې داسې نور ښکلي ښکلي اپلیکیشنان تاسو کتلی شئ، نور هم دی کې بیخي ډیر زیات دي. تاسو چې کمې خوښ شي هغه باندې کلیک وکړئ نو تاسو ډایرک راځي پلی سټور ته، او تاسو د هغه ځای نه په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. نو امید لرم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې. کوم خوښه شوې نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. او سره په خوا کې د غنټې نشانه مو چې زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسوي. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.